هر څوک داستان پرې مختصر جوړوي کلال له ورانې کوټې ور جوړوي او د جنګ پرستې دوزخي شي واړه په جنتونو کې بیا شر جوړوي ویښ شا نړۍ درته قسم کړی دی له تا پښتونه ترهګر جوړوي ویښ شا نړۍ درته قسم کړی دی له تا پښتونه ترهګر جوړوي ماشوم ښکاري ته په وړو لاسونو د کاغذي مرغه وزر جوړوي او ضرورتونه چې ترې لاس تاو کړي له روغ سړي نه هم لپاره جوړ شي ضرورتونه چې ترې لاس تاو کړي کلندره له روغ سړي نه هم لوپر جوړوي او یو هیلمن په هوا نه ګرځوي مور دعا هر څوک بختور جوړوي یو هیلمن په هوا نه ګرځوي مور دعا هر څوک بختور جوړوي نمرې ساه واخله ژوره پاتې کېږي درنه لاړو پیښوره پاتې کېږي زمونږ ښار کې بینټې مرګونه ډېر دي نه شملېدی لمره پاتې کېږي جنګ که زور ووایي هېڅ کولی نشي سلامت به تګ و دره پاتې کېږي جنګ که زور ووهي هېڅ کولی نشي سلامت به تګ و دره پاتې کېږي د محشر په ورځ به نه را پاتې کېږي ته یوازې به رهبره پاتې کېږي د محشر په ورځ به نه را پاتې کېږي ته یوازې به رهبره پاتې کېږي ضرورت دا طاقت به دې تل نه وي یوه ورځ به له لښکره پاتې کېږي او تر هغې چې لمن ژوندی وي ورته خلاص به د زړه وره پاتې کېږي مهمه نه ده چې مې تل هر یو غم خبر شي مهمه نه ده چې مې تل هر یو غم خبر شي سر به دې وګرځوي ژوند نه مې قسم خبر شي په ګډو پښو په ماته ملا په لاره سم روان یم که مې جانان وبیلو خدایه ته به هم خبر شي په ګډو پښو په ماته ملا په لاره سم روان یم که مې جانان وبیلو خدایه ته به هم خبر شي غزل دی چې څه په ناز او په نخرو خبرې کړې زه مړ کېږم ته د تلو خبرې کړې څه په ناز څه په نخرو خبرې کړې څه په ناز او په نخرو خبرې کړې زه مړ کېږم ته د تلو خبرې کړې لیونی شوم په هیڅ حال مې نه هېرېږې ته د ځان د هېرېدو خبرې کړې لیونی شوم په هیڅ حال مې نه هېرېږې ته د ځان د هېرېدو خبرې کړې زه په زړه باندې نږدې خپلوانو غوڅ کړم ما ته څه له د پردو خبرې کړې زه په زړه باندې نږدې خپلوانو غوڅ کړم ما ته څه له د پردو خبرې کړې ما ویل یو تصویر خو جوړ کړم مساویره دی ویل ته د تورو شپو خبرې کړې ما ویل یو تصویر خو جوړ کړم مساویره دی ویل ته د تورو شپو خبرې کړې او پلاره غواړم زه په خوښه واده غواړم پلاره غواړم زه په خوښه واده غواړم ما ته څه له د پښتو خبرې کړې پلاره غواړم زه په خوښه واده غواړم ما ته څه له د پښتو خبرې کړې او زوړ توتي یې مې تر جګ ګرځې له ځمکې د وصال په سر خطو خبرې کړې مننه انسانیت نشته ورورۍ سر خوړلی هر څه په سوال دی خوارۍ سر خوړلی او نا قربان زمونږ یاري نه ده پاتې نا قربان زمونږ یارۍ سر خوړلی نا قربان زمونږ یاري نه ده پاتې نا قربان زمونږ یارۍ سر خوړلی هیلمنه مثلا ورځ د مخشر د خانان لوڅ ولاړ دی اک پکې حیران دي خانه سر خوړلی مثلا ورځ د مخشر د خانان لوڅ ولاړ دی حق پکې حیران دي خانه سر خوړلی او هغه چې زه ورته له سره تېر وم وښی نن هغې جینۍ سر خوړلی هغه چې زه ورته له سره تېر وم وښی نن هغې جینۍ سر خوړلی زیاره زما یاد ته غزل نه راځي زیاره زما یاد ته غزل نه راځي زیاره زما ښاپېری سر خوړلی څه به ارمان د داسې ستړې زندګۍ راځي د غم اوبه مې چې له پښو نه تر مرۍ راځي او دا زمانه د ته به زړه وروړې دوی سیخ دروړي دا زمانه د ته به زړه وروړې دوی سیخ دروړي ما له افسوس زما په خپلې سادهګۍ راځي او د چا چې ورانه مینه ووینم قسم په خدای د چا چې ورانه مینه ووینم قسم په خدای د ژبې سر ته میناره راځي
د هی راځي د چا د چا چې ورانه مینه ووینم قسم پوخ دی د ژبې سر ته میناره راځي د هی راځي دواړو تر خپله وسه دې حال ته راوستی یمه چې مړ شم نه دی بیا غماز او نه پلانۍ راځي دواړو تر خپله وسه دې حال ته راوستی یمه چې مړ شم نه دی بیا غماز نه دی پلانۍ راځي او مه کوئ مه ورانوئ دا مکتب د علم کور دی مه کوئ مه ورانوئ دا مکتب د علم کور دی دغې ته وړکي راځي دغې ته جلکۍ راځي او چې کلندر ستا په کوڅه درومي ګل جانانه چې کلندر ستا په کوڅه درومي ګل جانانه ماشومان وایي کاڼې واخلی لیونۍ راځي لتا خو جار خو تا خو حد تمام دی خو کلیوال د ډېر بدبخت خلک دي او که شي خبر را باندې مړه به مې کړي جنونه ورونه مې ډېر سخت غره کړي